ګیمیټوجینیسس باندې خبره کوو. په ګیمیټوجینیسس په ګیمیټ کې چې تاسو ته دا خبره کلیري چې یو زمونږ میل ګیمیټ دی، میل ګیمیټ او یو فیمیل ګیمیټ دی. ښه، میل ګیمیټ ته موږ څه وو؟ دې ته موږ سپرم وو، سپرم. او فیمیل ګیمیټ ته موږ څه وو؟ فیمیل ګیمیټ. دې ته موږ اووم وو، او وی یو ام، اووم وو. د سپرم جوړېدو او د اووم جوړېدو دې دواړو ته از ا هول موږ ګیمیټوجینیسس وایو، ځکه چې دا میل او فیمیل ګیمیټس دي. سپیسیفیکلی بیا موږ د سپرم جوړېدو ته سپرمیټوجینیسس وایو. ښه، سپرمیټوجینیسس ورته وایو دې پروسس ته. او د اووم دې ته موږ اوجینیسس وایو. ښه، اوجینیسس یاد ساتئ. کله چې میل پیوبرټي ته ورسي، میل څه ته ورسي؟ پیوبرټي ته ورسي، نو په هغې کې د سپرمیټوجینیسس پروسس سټارټ کېږي. ښه، کله سټارټ کېږي؟ تقریبا چې دا 14 ایرز اف ایج ته ورسي. ښه، نو سپرمیټوجینیسس پکې سټارټ کېږي. خو اوجینیسس دا په یوټرس کې سټارټ کېږي. ښه، په یوټرس کې کله چې د مور په خېټه کې، کله چې د مور په خېټه کې ماشوم وي، نو د هغو په اوري کې دا سټارټ کېږي. ښه، په اوري کې کله چې دا انساید د یوټرس وي. فار ایگزامپل دا زموږ سره یو فیمیل ده او د دې دا یوټرس ده، په دې یوټرس کې دا فار ایگزامپل بیبي دی. ښه، دا بیبي ده. د دې دا لا پیدا شوي نه وي او دلته د دې په دې اوریز کې څه شی سټارټ شوی؟ اوجینیسس سټارټ شوی. چې دا خبره تاسو ته کلیئر وي. ښه، د دې ډېر زیات امپورټنس دی، په ام سی کیوز کې راوستلی شي. کله چې بیا دا بلوغت ته ورسي، نو دا په ماشوموالي کې د مور په خېټه کې دا په میاسیس 1 کې سټک شوی. ښه، میاسیس 1 کې بیا دا چې کله پیدا شي بلوغت ته ورسي، د اولیشنس په ټایم کې میاسیس 1 کمپلیټ شي، بیا په میاسیس 2 کې په میټاپیس 2 کې سټک شي او بیا د سپرم د میلاوېدو نه بعد دا کمپلیټ کېږي. په دې باندې به په ډیټیل باندې خبره کوم، خو چې دا خبره تاسو ته کلیئر وي چې سپرمیټوجینیسس او اوجینیسس ته موږ څه وو؟ دې ته موږ ګیمیټوجینیسس وو. په سپرمیټوجینیسس باندې خبره کوو چې ایګزیکټلی سپرمیټوجینیسس په میل کې په کوم ځای کې د کوم سل نه په کومو هارمونو په ریزلټ کې زموږ سره دا ریګولیټ کېږي. ښه،